معتکف د پارا د خپل بیبي سره خبرې کول صحیح دی او کنه او ورسره د اعتکاف په دوران کې د عبادت په نیت باندې بالکل خاموش کېناستل صحیح دی او کنه یاد ساتئ د اعتکاف په دوران کې د عبادت په نیت باندې بالکل خاموش کېناستل دا مکروه دی دینه بزان ساتي ګوره دا خاموش کېناستل دوه قسم دي یو خاموش کېناستل د غیبت نه د دروغ نه د چغلخورۍ د شیطانت د پوجګویۍ نه د دین خاموش کېناستل دا خو یقینا عبادت دی ګوره که په دغه سيزونو باندې بریک نه نیسي او خاموش ناستی او دا عبادت دی نو داسې خاموش کېناستل دا مکروه دی بلکې معتکف تا پکار دی چې یا عبادت کوي نفل کوي یا ذکر او اذکار وکي یا تلاوت کوي یا د خیر خبرې کوي پوهه په خبره سو سيزونه دي سلور نوافل ذکر اذکار تلاوت او سلورم نمبر د خیر خبرې یعنی دینی مسائل دا معتکف کوي بالکل مکمل خاموش کې نسل دا مکروه دي نو د معتکف د پاره د خیر ښېګړې خبرې کول دا د هر چا سره جایز دی بیا کدا د بیبي یا بل څوک وي اوس خپلې بیبي سره خبرې کول دا کم ټیم کې راځي کله چې معتکف کور ته د قضای حاجت د پاره لاړ شي بل زینی او د کور ته لاړ شي نو ضرورت دی کړ نو آلته کلاړو نو ضروری خبرې کولې شي خو لیکن داسې خبرو نه پرهیز کوي چې په هغې سره د انسان جما طرف ته رغبت پیدا کیږي نو داسې خبرو نه بدی بیا پرهیز کوي